درنوز دن خوب سلامونه او نیکه اله مو هرکلای کوم تاسو له شمشا تلویزیون څخه د تودو با سونو پروګرام ګورئ دی افغان حکومت له لوري دی سیاسي احزاب او مدني ټولنو او د افغانستان د دی څلور دیش ولایتونو د دی استادو په مشوره د سول لپاره مشورتي بورد جوړیږي دغه بورد به د درنګړي پټوګه د حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې پروسه مخته وړي لدي سره جوخت بیا ولسمه شرغنی وای چې 16 یا سولې تر سیدل مستقیمه کار کوي یا واره کار کوي نه ده سولې لوړی او جوړی لري چې بیا ستاسو مرحو ولرو نن نه نه یی باس محترم دی دوه موضوعات باندې ده چې په باس کرا سره درې تنه قدرمن میلمانی دی هر یو خغلې زکریه زکریه د ولس جګې د نړیوالو اډی کوډې کمیسون غړي همدار از د کابل دولما او شورا رئیس خغلې مولوی عبدالبصیر حقانی او سیاسي کارپوکغلی اسد الله عزت تصخرغلاس فیم په خیر خلاص پرګرام ته زکریا سپستاس په نظر دغه نوی مشورتی بورډ ته تاسوم خوشبينه ایست بسم الله الرحمن, الرحمن الرحیم تاس ته مولوی صاحب اسلاهم دې دین کو او دې کو سلامونه ا کومه سره خبره ده پار ځان کی اني ده ده دا. دا ده ده او مهما گزینه سولاده مګر په افغانستان کې تجربه دیدي شاید چې په افغانستان کې د سولې پایله یا نتیجه تر اوسه په مثبتانه ده نده مانا لري چې د جنگات طرف یا اطراف کاو حکومت او ک طالبان یوي شای شي سولته ځان الینو نوبلی او سولې د اړتیا جوړه ما اثر طرح په نظر شکل په نظر نيسي زما پاندل پا ګومان باندې چې طالبان سولې ته اماده ندي ا ديدي په مخاله او په افکار کې سولې طرحه د سولې طرحه شتون لري ا اي سائمات لاکان د سولې مخالفت په دغه وجه باندې په افغانستان کې سولې او د سولې حلیزه مثبته پایله نه لري حکومت مخالفین به وایي حکومت شمنتيانه لري سوليت تاسوسه جواب تر لري غره حکومت بدون شهيد قيد او شرط پراته وړانديزونه د لودي طالبانو ته يعني پر شهيد باندې طالب سوليت اومادنه دي او دا تجربه نه واسي دا حکومت برکې دا تیر حکومت هم دا علي زري کريدي او تجربې کريدي پایله مثبت نه وي کزه نه او شکراته پاکستان ته تلایدي او د پاکستان څلورواک او سر د طالبانو مشرانو سره یاد طالبانو استاد سره چای سایدی دی لیدنه کتنی کړی دی او پایله یې همدی کرزید حکومت او سنۍ <تصفح> حکومت فرق ډیر دی د حکومت د نړی اسلامي و دونو ټولو فتوا ورکل چې په افغانستان کې جګړه ناروا ده دلته دی علماء و غونډه وسو دریزره علماء هم دا خبره وکړه لا بل دی امریکایی خپل فشار پر پاکستان چې تاسو یاد کړل شي طالبان نه پریدې سولې ته د لایم یو د نور مسالونو کورکو فکر نه کوی چې اوس په وخت دی, دی چې سولې دراسي ګوره پاکستان خپل عمق ستراتیژي د ستراتیژي ته درسته دی د پاکستان عمق ستراتیژي دا ده چې په افغانستان ټول افغانستان اونیسی یا د اقل نیمای افغانستان د دوی تر واکمنی لاندې راشي د افغانستان خارجی سیاست د پاکستان تر کنټرول لاندې راشي او ايساي به غوښمن باورمن نه د اجماع نه دی چې طالبان په حکومت کې اشتراک وکړي یا نیمایي حکومت طالبان په واکه ورسېږي بلکې ايساي غواړي چې متقن طالبان ارک ته ځان ورسېږي دغه وضعیت چې په پاکستان وسلري لند زوا سره مخامخ د اقتصادي وضعیت امتصګوري په دی وضعیت سره دوی بخپل موخه ته ورسېږي په افغانستان کې ګوره پاکستان ځان اټومي مملکت بولی او د نوې قیمته حاضر ده چې د سول لپاره لپار ورکړي ریښتیا چې پاکستان باندې فشارونه زخت دي مګر دوی چې موافقه یا پرتلک خپل ګټ خپل zarar دی په دا باور دي چې باید طالبان قدرت ونیسي نه د سول لارې نه د دیموکراټیک پروسې لارې نه بلکه د زور او تهاجم له لورینا طالبان باید قدرت ورسيږي هم هغه به پر حکومت انتقاد لري چې لويې خاصونه کله بلې خبرې دونه دوی زیاتې نه ګورم ارکلې چې سولې اعلان شېو دي طالبان تهاجمی حملات زیات شيوي دي او زموږ په نظر د سولې د امانانه لري چې زموږ ساسي حکومت دولت تزر... تزر... او دولت تزروي او کورني شي وضعیتونې سي باید خپل کې ګوزینه د مقاومت لاس ورنکو سولا روا له اما بای چې مخالف لور ته درد وارد کو کوي دې درد اساس نكي مون باندې ظلم کوي اوس طالب افغانستان مظلوم ورس باندې ظلم کوي تاجم کوي انتهار کوي خلک وژني ولایتونه خرابوي خلګل کارو دښمن نباسي حکومت مجبور دی چې تاجم وکړي ولایتونه مطلقاً تر سوچ هریک سنجر مأموریت دلته چې د فلسطینیانو او استرالیانو ترمنز روغ او جوړه وشي ک سنجر تقریبا یوه میاشت په منطقه کې تیرا کلب شرقي میانه کې روس ته پښولل چې سولنه کیږي اسرائیليان د جګړې د ارتي ساسي او نه فلسطینیان باید یو حداقل یو د جنگ د درد نشي غوواسي هغه وخت کې راشي چې سولره شي بې ځای حکومت چیرواسي دره 16 16 سره کول دا مونار چې مون درد سه سو مون کمزورې مون ځیفی او ورته و چې ځان ټینکا دی ور خطر دی وی وها تسلیميګي دره قوازی د افغانستان په ګټه نه ده خو یی طالبان وای چې مون خپلواک یو د مسکو غونډېم دا جوات کړه چې مون خپلواک ته غرازو دا, دا دول غونډو کې ګډون کوو التتاس و چایسای چا دوی نه پریدي وګوره دا کسان تر اوسه په دې و چې دې طالب واکمنان دي ک خپل سر چالوکان دي چالوک خلک دي چې دې طالب تر شاور لاندې ځان لپاره موخه پیسې او عزت یا کوم وخت نه چې دې لري لګل لپاره کار کوي څوک تضمینې چې دې طالبان استازي دي او دې تاسو پاسپورټ لکم کړه آیا پاکستانی پاسپورټ لري طالبان افغانۍ پاسپورټ موږ استازي دي د کوم گروپ اوز ملا رسول مولا سر جور نده ملا ابتلا ابل سر جور نده اقانی سر مو طالبان مشک... مشکلات داری سیده چه دا مرکز نه دی واحد دی کلا چه دوی آتش بس کهی وربن کهی دا ایسای کنترولی مرکز طول توایی چه دا کار وکه طالبان دری مهور یا دری قشرو نداری یا واقع کسان دی چه ایسای سر رابطه داری ده طالبان رهبریت دی دویم ګروه ورکاساند چې نظامي تعلیمات لیدل دي دایسای او د پاکستان د لرولو خوانه دریم د ټپل چديد دوی هغه کساند چې په مدرسو کې تعلیمات لیدل دي او په ټول ولایتو کې یا د وی ملایان دي یا سپنګي دي یا د خپل مخ... صورتوې نامنهاټ ول سوال دي نامنهاټ ولیدل د دوی تماس متقراي سره دي کله چې ساي وايي چې اوربان کا او دی اوربان آور کې آور اما یی یعنی دوی داسې نه چې ووایي مرکزونه لري تاسو ووایي مرکز نه لري د دوی ووایي مرکز آی ساید په پاکستان دی که چې غوډي دستور وکي ټول یو رقم عمل کړئ اما په خپل مانس کې اختلاف ملي دی متاتقا یو بل موضوع چې بل اخر تاسو د دغه مشورتي بورډ تڅمره خوشبیني نیس د دغه بورډ باندې داسې تشويش لارم از چې په شورا اسلامونه خلک تشويش لري اما راشه دې ولیدلته په طرفه استاذ رازي ټول ګوره د توې ملی مشورتي بورت ملی شوی هغه په دا کې اکری سایبان چې د خلکو استاذ دي شنو لری کده د ملات مثلا ملسلامت را ده ملی ملسلامت را ده د مخالف مخاور ته ډېر په دا صرف د انتخاباتي کمپاین دی ورور ورشي نه ده او یو بل موضوع ده چې بل اخره تاسو نظر دا او شبید پر طالبانو بریدو سی په دغه څه د ځای کې او او د سول او د افه مصالحې ملي اف عامومي دغه باندې باید اراده ولر دغه طالب عزيز وطن خاطر باید با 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 طالب احتراموش اصل شمیر حزب اسلامي سره دلته دغه څلکی کال جګړه روانه ده نتیجې ورنکله اوس کده موضوع ته بیا مدامه ورکو فکر کوئ څه نتیجه به ترلاسه کو؟ خو بل الله رښتنه ده کدا چې مونږ هم عقب نشینیو او تسلیم طالبانه موزيګيري او کده م نه دی چې ای سیدا که شپېتا فېسې یویا فېسې خاور د افغانستان د طالبانو تر واک لاندې دي او تسلیم کوي حکومت د خبرې طالبانو نه ده دی ای سیدا چې مونږ دغه مرخاور تر واک او دا دا, دا دغه باورمن وو چې یو فکر کوي چې طالبان باندې فشار وانه چا ونه به تر دا ته چې تسلیم شو طالبانو ته خلک ولی خوشي ووجه مننه کوم له تاسو نه اقاني صاحب لیوي خو زکریا صاحب پر طالبانو نه لري وایي دي سولې نه کوي باید سولې ته دوړ اڑخونج منټیا ولري بل اړخ نه د سولې علي شورا وایي چې په قطر کې استعمال د دې استکه د امريکې ځنګړي استازي زلمي خلیلزاد د بهرنیو پرواتو یا محلويش باندې طالبانو سره وکړې وی او ځیني زندانيان چې طالبانو شرایط ودا به هم خوشي کیږي تاسو تومره موافق <applause> یا سعودي زکیه سپ نظر څنګه ده تاسو نظر بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو درنوم المانوت او طوله کتون کوته ګورې سولې په افغانستان کې څلوه کاله جګړه بدبختی راوړې دي فقر راوړې ده هر کور کې زړه وو فرياد ته هر کور کې وژنې دي اوس مګه هر ورځ دې شاهدانه چې افغان ځواکونه قرباني ورکوي د غرنګي اغه غاړه ته چې کوم افغاني طالبان دي پاکستانی نه اغه هم افغانان دي د خوري بچان دي هغه هم قرباني ورکي وشل کیږي یعنی د جنگ قربانيان دي د غرنګ عام ولس د دې قرباني دي په دې جګړه کې علما هم محفوظ نه دي په دې جګړه کې مدارس هم محفوظ نه دي په دې جګړه کې زمون خوين دي ماين دي اغه هم محفوظ نه دی آه نو لہذا د جګړې په دوام باندې موږ موافق نه هي جګړه دوام کوي ولې غي شکل په تابريدونه کوي زګريا صاحب نظر داده چې باید موږ ځواب ورکړو چې شونه ضعیفه نه یو اغه غي چې کله بريدونه کوي اغه بريدونه چې کله کېږي په افغان امنیت ځواکونو باندې زبې وازي وو افغان امنیت ځواکونه به غوري هميشه مد په دوي په مجلسونو کې دا ویل دي چنګ کې د لېشي چې د فراغه اغه کنډک چې لې دې لتیونه دی, دی, دی والونه جوړ دی, دا دی, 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 دی او په دې باندې دوی راځي او ټوله دښته د 200 کیلومتر 200 متر خو دی خو په دې کې راځي بلکې دې کې یو فزیکاس پیدا کیه ما یو دې یو یو کلپ د سی وخت ته چې درې نه پر سالون نفر Taliban راځي پټ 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 راځي او په دا باندې حمله کوي کومکس چپایری تناس دي او بل اخر غونډه پوسټ ورې نو یو سره چې دومره به غوره یو دومره ټوله ورځ یې ټلیفون غوشکی په غوکه پرتی وی یا همغه ته امکانات نه ورسي کې یا یو شی نه ورسي کې یعنی طالب ترننه پر ټانگ نه لري بلکې هغه ټانگونه سره د کمیشل وردون د افغان ځمړي چې ځو کنه نیولې دي والي د فاراو علیکم خبرې چې کەی 2000 ال 2 سرلایزري وسلی دا ټول دروغ دي دا ټول دروغ دي دا, دا کزابت دي زه زه راډیوما د خپل ځان د خلاصون لپاره دي زه صحنې طبي امراض شي هرڅوک چې را سره زي چلن چلن ورکوما یعنی طالبان خپلوا کړي تاسو ک طالبان خپلوا کړي طالبان خپلوا کړي طالبان د ایسای پلاس کړي لیکن د واحد قمانده لري واحد قمانده تاسو وکړه د اختر کې چې کله دی په ډلو ټپلو باندې وښه شي وو ولدی مولا رسول دلی جنگونه شدازان تخ دغه وي دا صرف دي حکومت دي غولول لپار د جنگ دي پلان بدلولو په خاطر باني یو ورځ مولانا راځي اعلانات کړي بلوزه بلل اعلانات کړي دیولې صورت نارجي دا چې کلم مخالف دي ل ملاحظه الله سره مخالف دي لایسي سره مخالف دي ولې جنگ کې دی ولیا غ خپل سیمه افغان حکومت تنو تصمیم دی ول راځینه په کابل کې خپل د دفتر نه خلاصې دی طالبانو د دویم گروپ په نوم باندې د غلطه خبر د دا داسې رب د جنگ تكتیک بدلول دی د جنگ ستراتيجي بدلول دی په دې بنهغه کسان پویږي کوم نظامی خلک دی نو بیا دغه دی بهرنیانو د محلوي موضوع هم یا بهانه دې طالبان کوي نه بهرانیانو مهالويش به طالبان ټاکی زشه څومره معلومات لرم د زمي خليلات ټاگ او افغانستان تراتګ د پيونیک پالسرنیسم او صلح ان شاء الله شکېدون کړه آ... خپلواکي آ... د دا... آ... ذکریا په نظر کله خپلواکي ونه لې نو سولې وڅنګره څومره خپلواکني څومره خپلواکني زور ته وقالب نسته نه زور لپاره قالب نسته پاکستان بنينن زور راغله پاکستان چنن د حالت تر رسیدلې دا چې خپل منځي اختلافات سیاسي اختلافات انځوا د غننګي اقتصادي مشکلات سل واري اتم چې ولري جنوبي شمالي کوریا ماتم درلوده امریکا سره ډغره وهلې نن امریکا خپل هر څه تسلیم نکړه د غرنګي چین تاسو ګورئ چې په پنړي کې نن دویم قوت ی دریم قوت ځانلانی لیکن تاسو ګورئ چې امریکا په کم حالت کې پرون نوي باندې ځونه پیو لاګول یا نوي تعریفي باندې جات کړل ګوري دا جګړه دا د اقتصادي جګړه ده په دې کې هر خوا ته ګوري هر اړخي ګوري په افغانستان کې و سنې جګړه کې امریکایانو ډیر تاوان سره مخ دي اروپایندل تل ډیر تاوان سره مخ دي مجبور دي سوله راولي طالبان هم هر اوس قربانی ورکړي په زورګونه خلک د دې په محبسوي کې بنديان دي په زورګونه کسانې مړي ژوندۍ ورک دي د غرنګې هغه ډلې ټپرې چې په داخل دي حکومت کې د عدالت په نظام کې دي او غیر عدالت شل کال یا سرويخ کال ټوپک لخلينه ګولاخ وړل ډوډي وړل د انسانانو په سرونه پرې سول او دی غي په غاړو باندې تیل سترکړی تیل غوړی واچول سره او بیا ویل شراشه د مړي غړا وګوري د انسانانو په سروباني میخونه پر یمل کټک ولسل په خځوباني تجاوزونه سویتیری په عام محذر باندې سویتی خلکو په زمونو باندې په د یمل کې د سرک پر سر باندې تجاوز سوی د نن مړي ژوندۍ ورکتی جګړه دابط بخترا وستنه مونږ په جګړه باندې نه څه په هر قیمت چې کیږي افغان حکومت سولرا ولی طالبان د احساس نه لري چې لېوی ښازان تخپلواک ویل طالبان د احساس لري ځರೆ طالبان نمندنه لیکن خبره بل شي خبره بل شي ول اس کال کیږي په غي اغه په تور لسک شامل ني کله شي رازي اغه ول کیږي اغه গ্রেফতার کیږي محبسون دي غیل بنديان نډک دي طالب په نوم باندې خلک زور ول سو دي خلک په کورونو تجاوز سويله خلک په کورو ټنګونه ورغلي دي تحقیق سوید هیڅ شي هم نسته دا اغه اول زما په کور چي سوکرا زما مجبور يم چې یو ډله تلاش واچوم ز مجبورم اکثر خلک له مجبوریت نه لري خاصه طالبان سوی دي آ... قزدان طالبان سوی دي مجبور کړی دي حتی سی طالب سی, مخ... با مخ... با مخ... سی. طالب ولی... ما درته مخ په مخکيني پرګرام کېدلته ویل سی په بګرام کې طالب جوړونه کارخانه ما تسبیق کړی و بهرنیان و زیات تزمين شته چې سوله دراسي بیا به داخلي جګونو تنزع تاسو فکر وکړی چې مولاب زسلام زعيب دي طالبان سفیر ته اغه وایي چې مونږ د بهرنیانو په دفتن و تل سره مونږ موافق نه دي دا دی غری خو له وای نه ده راسنیم پخښ کړه تاسو شاید لیدلې طالبان هم نه غوړي چې نن د امریکاان له افغانستان نووږي بلکې دا وایي چې محالويش دی ورته ورطا وټاکلې شي د افغان حکومت سره د تفاهم موشي ممکن انتخابات ورستې ورستې شي د صلح په خاطر باندې او کچیر ته صلح راځي او انتخابات ورسکیږي موږ سره موافق به ترسته دي شي قانوني اساس چې بدلون راوستل لو یو چې ګډه دایرې دل د طالبانو غوښتنې د چې وښيله زلمي خلیل زاد سره کړی او د صلح په اله شورا کې چې ول سوار لسکاله یا ول لسکاله په افغانستان کې لستراوډنه نه درلوده دل اغل ته هم د احزاب په نوم باندې کسان رانه وتی د یو مخلوط اداره په غو کې بدونه وستل د طالبانو اساسي شرط چې په دې افته کې زلمي خلیل زاد سره په قطر کې دې کړی ا تاسو خوشبینې څومره ده دغه نوی مشورتي بورټ چې دا به دی ټولو په نظر یاغښتنه ترسره غوري مونږه باید نوم ته باید فکر وکړو په افغانستان کې دی او غوغا جوړه ده چې صلح شورا لري کیږي ودال لري کیږي واغل لري کیږي د صلح په شورا کې زما په فکر سره زما په انصر سره زه څومره معلومات لرم یعنی د ل پنجشنبی د ورځې معلومات چې ما راغړې او زه په مجلس کې موجه یعنی زم اف فکر سره د صلح په شورا کې بدلون راځي او دغه مشورتي بورد سره جوړیږي لدینا بمشوره اخستل کیږي چې په ولس کې یعنی په اطرافو کې خلک څوي د صلح بارکه او دغه رنګي د سیاسي حزابو شاملول پدې کې ول مشوره کول دا فکر کوم د دې لپاره د شريزي نظریات هم واخلئ سي او فکر کوم چې افغانستان و صلح ته نږدې شوی دا انقریب به ان شاء الله امید درم ک چې په بلخند فکرانوسي هغه معلومات تر پنځنشمبي جمعې پورې او انقریب به او نهاله اوربن علاندوسي او په قطر کې د طالبانو دفتر د طالبانو د بنديانو پولیس راټولولو باندې شروع کړی دا البدام کې د شیخ خلیز صاحب سره خبره نې کړې نو د خوري افغان حکومت په دې کې شامل نه دا خوري افغانې صاحب درنولدون کو دملرول د مينوګ سرتره ګر سول بخیر الله درنولدون کو بیا حامید صاحب زکریا صاحب وای پر طالبانو باید فشار راوړل شي موږ باید دوی ته ضعیفه ځان ونه کې باید په قوت ورسو په باندې ولې مولوي صاحب اقهاني وایي چې نه باید سولې مخکې کو لبلې خوانه کراسو دغه مشورتي بورډ ته ته شولې شورا باندې تر ډېر انتقاد دی هر لوري دا کې دی چې پاسول شورا کې هغه اشخاص یا له هغه شخصیتونو چې جوړ د چترپرونو په جګړه کې کېلو نو له دوی سره څنګه باید سولې وسی ولی وسنۍ مشورتي بورډ د احزاب او مدني ټولنو د افغانستان ټول د ولایتونو له استاد په مشوره جوړ شوی ده فکر کوي چې دا به هغه نیوکه نور لمنځوري یا غنیوکه تبزای نه پرې دي چې د هغه اشخاص د چترپرونو د دوی سره په جګړه کې کېلو بسم الله الرحمن الرحیم الی زئی صاحب تاسو ته زکریا صاحب ته مولوی صاحب او ټول لیدونکو ته نیکه سلامونه دا خو یو ميز د سار څوک خپل نظر سرګندې خدای دی زکریا صاحب او مولوی صاحب کوم خبرې د دوی خلاف خو بدنه کې سره لیدې سی مولوی صاحب ډیره هر ارخیز خبرې وکړلې ګا په دې کې شک نشته چې د افغانستان په دا اوله اسکلانه دوره کې حالات تیر اساسوي دي ا تقریبا موګه په داخلي ګوت سي نور امریکایان په دې عقيده باندې د سي په افغانستان کې تغییر راولي اغه ک په هر له حساب باندې د سولې په له حساب باندې د نظام جوړولو په له حساب باندې اقتصادي برخه او د تورتنور زه په دې عقيده باندې تر څو پوري تاس جواب وایم مخکې دوه خبري اضافه کوم چې ل탈يب ډالي سره سولې کې دنکې ده خو موږي ټکه باید دیر نکو چې دما د موليس خبرو ته فکرو غدا ده چې طالبان برآزي سولې بکی کې اما جنگ به نه ختمي دا خبر ډیره واضحه ده دا،, دا خبر ډیره مهمه ده او دا خبر د توجه تحلیل او د بحث وړ دی چې باید وسوربند کټالی برازی سولکیږي اما خبر د دایشم باید د دایشم په څنډه کې اما غوډم راځور لیکنه لري تاسو فکر کوم طالب په ټوله کې په داس شکل سره سرګن نسی سولبه ونه کوي چې هغه دی د جګړې یو برخه شاته پرې نه کوي ولی د طالبانو فیلیټ شي خبرې سره وانه دی ل خلیزات سره پدې کې شک نشته چې په حالت کې دوه طرف تر واندې زیسته طالبان او اغه اعلامي ګورمه هم په کې خورا دی نیت خوالې خودل سویدا چې د افغانانستان د سولې شورا جنې اعلامي ګورمه په کې تاسو مولوی صاحب خبرو وکړ چې د قطر دفتر د طالب بندیانو لیستونو جوړې د سولې شورا مده خبره تایید کړل چې په لنډ وخت کې به افغان دولت د طالب جن بندیان خوشی کی تر څو پوری موږ نور مسولیت نګدی کی او د دې ترڅنګ خلیلزاد هم بر دي ده زما انده چې موږ فیلی کمس د سول پروسر روانه ده خته طرف ته روانه ده او تر ټولو خواله ده چې هغه دوا ارخونه سره مخسیوي دي هغه دوه لوري سره مخسیوي دي چې په حقیقت کې ضرورت یغو یو مثلا طالب استاذی ل افغان دولت سره خبري نکوي اوتریډي را حدا پوری ازما په ان باندې خه هم نو وسکړی وای له دا وتی ته افغان دولت پر طالبانو باندې جګړه نه دکړي نه جګړه ور باندې پیل کړي نه دوی نظام ور تړنګ کړي دي دوی نظام څخه اړنګ کړي وا غ امریکایان و او تر ټولو یو اساسه خبره هغه ده چې افغان دولت ترډي را حدا پوری دی وا کم نه درلودي چې په افغان سولې کې څومره مختلار سي څو کړی څو نه کوي دا خو ازما په ان باندې دوی هغه به دموګ پښتو کې یو خبره ده وې د خټو یو پوز ځانته جوړولې ولذی ذی تا د دلیل وایم د مسکو غونډه د افغانستان د سولي او د سیمه د سولي لپاره یو بهترین غونډه ول زکه روسان په سیمه کې خصوصا په افغانستان کې جګړه نه واړې لکه دا چې د دوی پویږي کې دغه جګړه څومره ګرمه کی یو څنډه به مکتهم رسی کی بنا د دغه د غونډې لپاره تاسو ول د لوصه افغان دولت هاغه استاذونه لګل کچنګ سه ضرورو سره دلته کوم خلک خلک تللی وکځوانانو کومشران دي پهقدر وړ خلک دي اما دموک خبره ده د اساسي غوښتنه ده چې څومره ضرورو اما غره کم استاذ لاړو نه په افغانستان د دولت له طرفه بای ډیر با صلاحیت آیات ال تتلوي تر څو پوري کونکي طالبانو مخامه خبری نه کو په غونډه کې د افغان حکومت سره دې هدف یا واجب د نو خپل تګلارې یا اشرایتي دنه ز ز دې طالب مشران او د طالب استادو لدی خبرې څخه مخکې مې مو ویل مال دی هغه د خبرت زکه د دقیقې دا چې افغان دولت دومره صلاحيت نه لري زکه د تلټ بجګړه امریکایانو روانه کړ دلته بجګړه امریکایانو روانه کړې ده زکریا صیب خبرو کې آیسا نه غواړي چې سولې وکړي په افغانستان کې د سولې چانس زکه اضافه سوی د چې پاکستان آیسا نه غواړي چې سپرډيره یو لوړا بای باندې امریکایانو ته دلته جګړه دوامداره و ساتي اما امریکایان نور نو غاړي په هغه بای باندې چې دوی په 2001 کال کې 2015 کال کې 2018 کالونو کې جګړه پډيره لوړ بای باندې واخله په افغانستان کې امریکا له د آی سایس هغه غاړي چې دغه لګښتونه دغه مساریف راټیټ کی تاسو ولول په دغه لنډ وختونو کې روسی او روسی پوځیان او د آی سایس غړي وو په دیا پاکستان پوځ فقړه پا تريننګ کوي او دغه ګډه زده کړې کوي د داروخانه دا دا کوي چې پاکستان یو قسم غواړي پر امریکا باندې فشار راولي اما موګ په دې باندې ووبای دوپو یګو چې پاکستان هیڅ کولایس پر امریکا فشار راولي بلکې امریکا او د جې درکړې د اوغواړي چې ل طالب مشران سره یا دی طالب لډل سره 16 وکی تر څو پوری پاکستان یو طرفاسي او لمنځه ځخوږي په څودي خپلګه کتون راټټ کې مشورتی بورد په ارتباط بند زوایه ما سره د مولوی صاحب په یو داس شخصیت تزه فکر کومه دولت په هر برخې کې ورتاړي چې الله دې د خوانه بدایي سد سول شورا لغو کېږي أما زوایه ما سد سول شورا تقریبا کومولوی صاحب په کې کار سړی وي پنځبه نور د کار خلک وي عالم خلک د د د کار خلګوي اما ګډیر دغه خلک تستي په هغه په هغه پسې کاډر کوم اجازه راکې یو خبر واضحکم د سولې شورا دا سګړې د شمال دلې د پغوي پسې په پلسونو باندې ګردان روان دي او هغه ساتي هغه په زړی موټرو کې ګرځي تاسو فکر وکړي یو څوک په خپل په زړی موټر کې ګرځي او شل ودیر ساتونکي هغه څنګه افغانستان ته سولره وصل شي په هیت صورت سره د فیلی سولې شورا نس کولای سي د افغانستان په سولې کې ډرول ولري اما دا وایمه کچیرته دا مشورتی بورډم په 15 شکل ویل کزکریا صاحب سی وویل چې موږ بیا هغه د چا خبره پخته یو مطلب د چی سی وای ویل باران مراول ناويته مکه نی دا خو بیا بد حالات اماکه اماکه د سولې لپاره اجازه راکې اجازه راکې علي زه صاحب زوایمه د سولې لپاره کا افغان دولت رښتیا هم عقیده لري فکر لري او تم لري او هوډ لري په ډیر اساني سره کولای سي امدا غمل عبدالسلام زئیفت په ډیر اساني سره کولای سي طالب لډیر غټو مشران سره وګوري م متوکل صاحب په دې کابل کې د طالب مشرانو سره زپې اقدا باندې چې هغه بووسه ماډی کې لري دې تورته نور داسې علماو داسې خلک ستس په ولایاتو کې وسیږي په سیمه کې دې په دې ولس پمنځ کې دي کول سپاسانه سره طالب مشرانو سره خبرې وکړي امریکایانو سره خبرې وکړي او هر دغه ام... اشخاص لاره جوړېږي مشوري په د دوی په قومي مشرانو غا کې قومي مشرانو دغه مخور خلک زایل لري دلته علي زای صاحب ز په دې کې شک نه لرم د دولت پر خبرو ز انتقاد نه لرمه زه دې دولت پر کړنو باندې انتقاد لرم دولت خو دې دولت خو افغان ولسم راي هم ورټولې ملي وحدت حکومت جوړ دي اساسي قانون خلاف خدای په دې مننه باندې د دې ملت خبرو ته د دې ملت خبرو ته او د ملت ارادي ته اصل کې ترجمه ور کولې کیارزک نه ور کولې کی ماسوال ما ته تا که تاسو ځواب راکې عزت سي دغه بورته تاسو خوشبينه نه اسکه په کامل ډول سره خو په هغه صورت سره د ملت په خوا کې جوړ دي ډېر مننه کوم زکریا سیب محمد معقیق انتقاد درلود په زلمی خلیلزاد باندې شي د سولې خبر یو طرفه مخته وري په دې برخه کې مونږ څنګه تسويو ستاسو په نظر کچیر ته په داخل کې دي محمد معقیق په سير هر یو لوی وي خو به سولې یو ملي پروسه ده لبل خو هر یو دغه سفخف کیږي فکر نه کوي چې طالب نه په داخل کې دغه دا موضوع ډیر سوند باندې شهر یو ته مونږه قناعت ورکو یب اخلاقیي بدوي د سولې پرولاندې مختلف شوارو نه دي د افغانستان خلک حکومت وای مالکیت افغانستان افغان، مالکیت که زمو مالکیت دی خليزات کارا دی چې سولکې ویلی زمينه وای مسایده که زمو مالکیت دی نو ماسکا ولی ناشنختہ کسان راوی هرتا نو پېم جدي پاسپورت د کوم مملکاتو دی که د پاسپورټ پاکستاني و سی نه دی افغان دی کله پاسپورت افغاني او، پاسپورت دي دي نو دي واټ از سوري د ملي قانون اساسي د حکومت مشروعيت باندې ملاند يا مسخري کوي ځکه قوم خلک چې سولې ضمانت د سولې اختیار په خپل لاس کې لري زه فکر کوم چې د افغانستان هغه تعریف شې او افغانستان مالکيت دي هغه مسره توسوال ناراضي اوا انسان حق لري چې ادعا وکي چې مونږ سولې کو ک نور خلک اوس کا امریکا سولې کوي طالبان سره دا مانا لري چې طالبان امریکا ته به تریا بشترین بي یا بشترین یا زیاتره احترام لري نه خپل قانون اساسیت او نه خپل و وخت په سم کارولې چې مخالفت دي امریکا او ګور د امریکا داسې و چې موږ مخالفت ال قائده و مونږ هغه وخته بن لادن خودی برنادرنوار نه کوي چې چا یې ساي ویلیم مې ورکا وا چې د تورستان مورال زیفي کډ دوی په خپل وا خلکو کталиبان د خاره سیاسي مسولانو ولی داسې په غلط تصمیم <تصفح> سره د افغانستان برخلیک او سرنوشت خراب کړ ولی خلک لا لاس په زور طالبان سوي دي زیاتره طالبانغه افغانان دي چې دوی له لاس په دوی ظلمونه سوي تاسې تایدوې د قنيست خبره ګوره مشكلات دا سيده طالبان یا کسانشتدي په افغانستان کې چې موږ یې باندې ظلم شوي دا اما ظلم زما د لاسه شوي نه د امریکایو د لاسه ز ریکانسنس استخباراتي مشوري اطلاعات د وغان خانه امریکاتور کلکی سيده په منطقه کې طالب شته دایشته ترسشتہ موزایم شتا زورګوشتا باجګر شتا قاچاق باز شتا امریکایان غارش وګړي دی باندې عمله وکي مګر غلط راپور زما د لخوا نه ایاو بیچاره بی ګناه کورنی باندې د امریکایانو عملیات کیږي زه تاسو سره موافق یم مګر باید طالب یا رسوچدي د اصلي ريخه د اصلي عامل ولا تې چې چا د اصله کار کوي غلط راپور له داخله ورکولتي اساس چی څه دی ول یا آیسای کساندی یا به احساس کساندی چه دغدغه سی مصیبتون را, را پاره ایجادی ای. ام در مونگتاز لپاره خنده ام در منطقه لپاره خنده هم ام در امنیت خاطره خلق خام خوازی طالب خواته اما اصلا طالب لکه ما پیدا شد چې خلق هرش کزی یا طالب کنه چه رازی ما بانی پا قارده پا مالیو بانی په یا پا زد سای پا وشنی، موچی وشنی. کسان چې په سرک باندې لاس فروشی کې هغه وژني هغوی کله انساني محاسبه لري چې موږ وایو چې د هغه د لاسه د دوی د اشتباط د لاسه د حملې د لاسه د حکومت د بې د لاسه خلک طالبان کیگی اوس خلک به څه شي چې طالب خلک وژني په سرک باندې یعنې د هر کور نه یو کس طالب د لاسه وژل شوې ده نو ټول افغانستان باید سوله قبول نه کړي ټول طالبان وژل شي مګر نه د افغانستان خلک زغم لري طالب باید ایزده کړي دغه زغم نه مونه میځو ټول سوشل د دې خبرې سره موافق چې وای د سول د لپاره باید مونږ جذغام ولرزه ک چې دلته د سول په برخه کې وای خبره د غنين وای وخت باید چې یا چاباني در دروازه شي پرته له در د سوق غنکې کله ته وای چې سول اکونسول اکو راشد دته چکچکم ولا ک طالب سل کال پېتی چې سول هغه فکر کې چې زور لارم اې ساي ورته وای چې ورغل زانټین کا پچایو نيسته سول سمانالری چیرته دوی دای صاحب خبره ځان ټینګی په چيني سي دای لوسه پره ده غلطه موصوبه ده طالبان متقن غلطه موصوبه کوي دغه په چایانو سره د سات مقامتونه شکایت ولای وو ټیټیدل که دې به ترش کابل وونيسي او ورپزی دغه په چایانو نه تنظیمی جګړه ګوره که دې راش کابل وونيسي مخکې طالبان پارک یو چې بي 52 جکشي بیرته ټیټیدوی چیرې کی جنگ جلا خبره ده جبهي جنگ فرقي کې ډیره شي حکومتونه چې ورته جوړې تشکیلات جوړې مسره طالبان جوړې مخالفین یعنی امریکا ناتو ارسو چې جګړه تیاری سره دیبیاتي کوي یو حکومت دي چې کاوی مګر به تر دا شې د مظلوم ولسم تبا نیکی صورت غارق دي دغه معقول طرحه د خلکو د مظلوم ولسم خلک ترهمني د نړۍ د ساسي سره په دوستی دو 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 قطه کې پاکستان تواي زابخ پر زایمان د کینه دغه مزلوم ورځما ده دغه زمون خپل دی ورونه ميدي زما فامیل د کورونه ګور امیر اسلامي ګل بدين یک ماتيار کرچ راغه اوس خلک سره محبت ندي ز په خپل دغه احترام کوم سياسي پروسيتا راغ خپل زمونته ویل ځان کاندید کړي صحیح ده کپاله هيا با دي خپل ست پروسيتا خدي احترام کړي دي دا کار وایي طالبانو مږي مګر رئيسي د توای چمزه کته زی سولای کی صندوقه ته زی دا صندوق ته شلي دغه انتقاد په نورو باندې وچوایي اجازه نه ور کی خو بل اخر په داسې وخت کې راغله چې هغه وخت لا وخت نه تیر وو دوی ته دغه څومره چانس ده چې دوی دایي ساي خبره نه موني را دي سې څيري چانس هوز ده چې دغه روانستان او سرودريګي زه پیغم چې دوی تشويش لري کله د دیموکراتیک پروسه کې اشتون او اشتراک وکي د دې صندوق نشا چې تې شو سي ولدي وایي دا د نړۍ د نړۍ باندې نشا چې دی وکړي ولدي وایي چې ولسمنګ سره دی او بیا ف سره خاور زنګ پلاس سیدا د جغرافيې س... د درد خوري جغرافيې موږ تاسو موخه د زاهر خان دا تاسو ته تا, تا, تا په یاد ناراضي د مله سي ټول تاسو کې شرانه استه هغه واس عام زني کسان و چې ورته چلد زانو ویلي پر باندېګه چې ټول 55 خل کسر توباقوالاو په هغه منطګه کې چې د شپې حکومت کاوه سیده توباق سره دې حکومت کې دې شپې د ورځې یا په زور باندې چریکي ارغلون کوي له دې ورځې راځي ماګر حکومت دا مونږ نه چې خلکو لپاره مکتب جوړ کړی جوړ کړی دی د خلکو لپاره شفاهخاني جوړ کړی دی د خلکو لپاره امنیتي تشکيلات لري دوی خلک سرویس خدمات لري دا نو سره خلک هیڅ مشکل نه لري زمون کنترل باندې خلک دی جیل کې هم خلک مشکل نه لري د اوکامو سره زور وای صفه زور وای د حکومت خدمات د حکومت حکومت مسولیت درته چې ولسته خدمات وړاندې کی طالبسته خدمات کي خلکو لپاره پرتل کنه چې له غنه څخه له غنه هوش راکړي پیسې اخلي په زور دوي خوري حکومت کول نیول خاور او جغرافيہ دا مونږ نه لري چورته سرویس ایجاد کوم سرویس تل لري خدمات لري د خلکو لپاره چې واجب زه د واکمنې چې واکمنې د زور واکمن د هوښر واکمن د خمس واکمن دا رقم حسین خبر نه دا چې خلک او زه ما خلک هم داسي خوش باور دي وايي دا سړي حکومت کول کې پرنځي پرنځي شي فساد او سړي کډې شي اوسې اماسې چې حکومت دا وایي چې حکومت کې تسلط لري نو خدمتونه وړاندې کړي وسم لاله بطایته وای چې دغه غنوم اورل او نور شان چې استه منقرض نلر وس په لنډه راته دغه خریس فال جواب ک ذکریا صاحب چې د طالبانو شرایط د تور لیست نه به دی وځي د زندانین خوشي <تصفح> چې بهرنیان له افغانستان څخه ووسی تاسو موافق یاست ګورز اسې چې مالای سم زس ویل ا د یو په خپل حال شل لري ملويش تکلیف چې داسې یاور خارجان افغانستان خوشینیک دیم باور نه لري چې وایي خ شرایط راځي یا بث شرایط دیم تشويش لري او په پا پا خاريجان پاتشي تدریجي افغانان خشکی دا خبره مشکوک خبره ده چې دی په دا غوښمنیم د باورمن یعنی ودی وزی نه ه دی نو وای شي ګوره دی په وشکل سره نه ځان سره صادق دی نه ولا سره صادق دی تورلس تستل یعنی سمون علي زندان خشکی کول سمون علي که پاکستاني ساسي د اوس دغه پر دیوالې زندان ته دی اچولې راغونسانو کومه ولې قني سوي دوي ورځې که په تور لیست کې نیول کېږي ګوره دوی اول خدایي موصوبه کوي پاکستان سره امریکایي سره چې ولې دوی په دغه حالت کې رسیدلی دي آیا د قاچاقبرانو د لاسه دغه موضیه تر رسیدلی دي ځکه چې دوی د قاچاقبرانو سره معاملې کوي جرمی مقصدیي شاید چې ساي هم جره مقصدی امیشق مخالف کار خلک یا بول سرا توتاکی دغه سای سایل توتیل دا چول شي ودی شاجد ايسای قاچاقي مواد غل کړيدي یا پیسې تختوليدي اوس په جلو کې دمو د تابات زمانات ورکو چې خوش شي ولی او خلل زادر تاکتنګارد اوس نن راځي او د پامدغه کمیټه یا خل خلیزات باندې زه دیر باور لرم احترام لرم او خيال صحیح دي یعنی دیر قوي سياسي شخصيت دي زه ګومان کوم چې د خلیزات مزګلېټ او میاں جیګاری د پاکستان د تایید ولوسی زه کښه همدغه خلیزات چې د پاکستان وضعیت خراب کړ کنګرس کې مستند شون همدغه ولا نه کړ د دم مبارزه چې پاکستان وضعیت خراب شو طالبانو وضعیت خراب شي دیو سر د خپلین لري خلیزات شین طالب سر د خپلین لري او زه ګومان کوم چې کار نسیو دی نه من کوم حقاني سي د امغه محمد ماقحق سوال لا تاسو نه کوم چې چیرته مشکل دا وی چې لیوی خو مخالف سره په بیت سول وکړو لبل خو دلته داخل کې هر یو بیت په خلاصي فکر نکوه چې طالب نه په داخل کې دستون دا زمان کاروي ټولو سلا یا د دوی ټولو قنات ترلاسه سي ول اس کاله په افغانستان کې دیموکراتي رسته دی په افغانستان ولس خو بد پیژندلې خصوصا ځوانه طبقه شره له یې سویدا دی هر څه پیژندلې مواقق چې س وللس کاله مخ کې کړې دي نن تاریخ په افغانستان کې ورته ثابته کړه او د ټولو خلکو ذهن نه خلاص کړې مواقق که هر سمره داوی وکړي د افغانستان ولسیو شپې خلل زاده یو طرفه سولکې خلل زاده که یو طرفه سولکې د افغانستان افغان ولوس سره خوا کړه یو مواقق یا د مواقق دوله کسان څوک چې دوی د افغانان په ټول سرنويش باندې لوبي وکي ته چې کار را دی دای دی خپل طبیعت افغاني ثابت کړي زيد افغانستان ته ولی زيد یې وایي هر هغه قرار چې وره هر هغه څوک چې افغان ولس سوریې ته ليکې د فاطمينو په ډله کې اوس فاطمين رولي افغانستان ته جګړه ته لمن وې زارګانو رونه باندې چې زارګانو ستاسي بيخ سيستلې حقیقت سره دی تاسو چې په تبعي سره مخکړي حقیقت تبع کې تبع کړې په افغانستان کې په افغانستان کې شری هزارګان او د پښتنو جنګوت لمنه وه له د ماحق وه له دا وسم کوي بزرګونه فاطمینی لګل دي سوریه ته ووسه په افغانستان ته فاطمینی راولي دایره ولی په دا ول لسو کالو کې Taliban وله په و هزار نشین منطقه کې جنګ نه کړي په هزار نشینو خلکو باندې جنګ نه کوي وله نه کړي نن چې ماحق خدای کی لوب کی لوب کی ځان داخلي او بیا غوړل شي د هزارگانو په سرنويش لوب یو کی او دغه ولست تبو برباد کی طالب راځي د پولیسو سره باندې عملی کی د هری موققه کاردارونه دي موققه طالبان په پا... دې بریدو نه نکول طالبان په دې بریدو نه طالبان په ټول خلکو بریدو نه نه کړي په ټول ولسم بریدو نه نه کړي یو خبر زووم کله سي امریکا په افغانستان باندې عملی کولې اي اس اي لس نفرې گروپ ټیواله ما او د پاکستان راولګ قندهار ته چې ځو پسانه کې ومه او مولا عمر نه غښتنه وکړه چې وڅامه ور کار امریکای تاسو شاید ځدی موضوع ځدی موضوع شایدم زه شایدم د دې موضوع ما په خپل سترګو په خپل غوګونو مولانا اسمعیل حق مولانا حسن جان مولانا شلیشان په خپل غوګونو په درځ کې ور دي سي مونګ ورغلو مولا عمر مونږ ته سخت جواب ورکړ کله چې طالبان دې ته آماده سو چې مونږو سام ور کول ته حاضر یو نو بوش اعلان وکړي اوس وخت لپاره ساتل نو طالبانو ویل چې وخت له لاسه تلايده نو موږ هم جګړه ته تر ته تیار یو چې جګړه سره وکړو کینځه سلوي کورزه امریکا په عراق کې جګړه نه کړل لیکن طالب خلاف الته جګړه وکړه دي دی او په یو یاني 13 خلکو سره د جګړه وکړه طالب د مسوک د 13 نه نه, نه, نه داګه کېدې بيخي خور او زارو بي دغه دي تاسو فکر وکړئ نن د 15 سلوي ملکونو په خلاف باندې جګړه کوي په افغانستان کې پنځه زره یو ملک آيا د ماخک په تیر دغه سي چارواک سره مشوره مهمه نه ده دا مهمه نه ده رئیس جمهور د دې د خلکو په قصه کې مونږ کیږي دا د ما دا د ملت نوماندگانو ولیږی وای مونږه ستاسو د ویز پر اساس کی قرار لرم او زه نوماندګی کوم د کوم حزب زه نر بولم چې په 15000 پښتوناره ټول کی تنا دي هزارگانو حزب دی حزب خو دي توای شي د هر ملت نه بو وسره یې کنه حزب دیتوای شه ترکمنم پکې حزب دیتوای شه وسبکم پکې اې ماکم پکې په شېم پکې پنځه سو کسه هزاران راټول کوغيتم پیسې ورکه جوالیګر راټول ک بز زروپی دیورې ورتور ک وز حزب ما د دې د هم ساي ملګونو د دې استخبارات او پیسې راوړه ز حزب لرم دا ته حزب نشي انتقاد بي زايده چې د 16 تر افغاڼستان کې جګړه ديګر مکړه دا د 15 تر 26 کال کې دشي وخت راغله د دشي وخت چې یو قوم دی بل قوم په خپله ناموس باندې تجاوز کړي د تجاوز دی حتی د افغانان د رسول دی ولی هغه آر... جنایتکار دی چې تاریخ باید دیونه په با خپله افغانان باید دیونه په با کې دی باید محاکمه وکړي والله د موققه وایي چې خلیلزاد دی ملا محمد عمر له زوی سره ناست کړي خبرې کړي دی په ځابل کې خې کړي دتای پیسې تاسو کې تاسو چی کاروي ولی ملا محمد عمر زوی افغان نه دی ولې حکمت یار افغاننری تا پرونه پوري د حکمت یار سره جګړه کوله نن ولی وسره یو میزبانی ناشته حکمت یار شپږ مې سې کېږي چې د ملک ترغلې او تای مخالفت کوو نن ولی وسره ځي او جاي مشورې وسره کئ کچیر ته ته دومره نرې دومره نرې او ملت اړې او غیرت لري به وني سره طالب مخا یو طالب راځي واسکټي فزان کې 15000 خلک وژنې وني سمخه کړه که دومره غیرت درکې او که دا غیرت درکنی ولې افغان ولس واجنه ولې جاپان ولس وینې توې ولې د زرګان وینې توې ولې د پښتون وینې توې ولې د وزبک وینې توې دا خو غیرت نه لري دوی شرم نه لري دوی حیا نه لري اوس خلیلزاد نن راځي د پمدغه بورد بنډی کار کې یا پغستانو طالبانو تمغه کړې حکومت دی وڅوکی زو چې معلومات لرم خلیلزاد ډېر خ موقف نیولې په ډېر خ ستراتیژي مخ روان دی او په ډېر خ طریقې مخ روان دی طالبانو د قطر په دفتر کې له داسره په دې هفته کې یو مینه مخ کې د کوم مشوره درلوده اې دغه اې د طالبانو اعتراض یو شی دا او چې صلح پالې شورا کې باید بدلون راشي یو د دوی د بندیانو لیستونه راټولول البته په دې کې خلیزاد یو شی له دوی سره کړي هغه بندیان چې غوی دریو محکمې نشوي دریو محکمې قانون نه پکړي د غوی لیستونه راټولول دامو سره شوی دام طالب منللی دا بل خبر دی غوی د تور لیس وتللی کچیرته ننهم امریکا دی ته خوشبینی نه وای ورخدل او دوی سره توافق نه وکړي نو د دې فلار شوروی ته نس ودل خبرې نس وکولې ኢ Taliban Taliban د مشران چې کوم تلریری دا هڅه کله دوی شرکت پدې کې نس وکولې امریکاان د امریکاانو امریکانو جګړه له دوی سره پیل کړه او دوی باید امریکاان سره خبرې کوي د افغان ول سره دی دي... د افغانان لوک مڅره دی او غوړ مستون ځنډ نه رسومه چې امریکایانو سره لري نو په دې اساس باندې 16 دوي اول <سؤال> امریکایانو سره په مخبي او خلیزات چې کومه پالیسی په مقبول ده دا بالکل د سټایل ورته افغان دی دا چې امریکایي طبيعت سره د ځاوو زده حضور ته خوشبينه يم امید لرم کچته بلخند امریکایانو اروپایانو او روسان په مابین کې رانه ولې اوس چې کوم معلومات تر پنځمۍ کېږي یعنی زه متفق یم ان شاء الله دا به سولره مینه کوم عزت صاحب محمد معقیق دا خبر هم کړی د چې د سوری لاحاسو سرک په داخل کې د باندې دي لدی سره ازرمیش تسمو کې نامنيزیت ساتي د موږ په تشويش کړی تاسو نظر علزی <سؤال> صاحب زخه فکر کومه مولوی صاحب په کافي اندازه باندې معلومات <معرف> <تصال> ورکړو د محقق سي په ارتبادبندي ول ډیر اشاره د غزني جګړې ته کیتازه زو زو زوایم اصل کې خو ک د سړي طرفه قضاوت هرڅو کوي نو دا د بګ د ملت په خیر باندې نه ده محقق سي به کګوند لري ک مشر ځان بولی ک دیو په سیاسي لیدر ځان <محن> بولی <محن> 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 نو کلشي په قندوز سقوط ولې د غغنه پورته کاوس دل په افغانستان کې یو طرفه جګړه روانه ده کلچ هلمند کې په زرهاو خلکو وجلسول دي نه فرغنه پورته کاو کلشي روزګان سقوط تراورسې دي ولې په غغنه پورته کې دي حتی تر غزني پوری غزني یو میاشمخ کې سقوط سو تقریبا یوازې قومانداني ولایت پاتو د محقق ولې ال تغغنه کاو ځکه چې جاغوري محفوظ او جاغوري ته خیر او خیراتو دا په دې معنی باندې د څه واقعیت څه دی جګوري <تصفح> تاسو د غزنی اوسیدونکو یا سره له دې ز ډېر ډېر اغه به استخباراتي معلومات یا غلاس کینلرو چې په کومه مساله ده ولی په ټوله کې مولوی صاحب په کافي اندازه باندې معلومات ورکو ښی اشاره ودرلودله هر څه چې پیښکلې دي هزارو وروړته او د ته ورته نور قومونه خپله ام دغه مشرانو لالا <سؤال> سې ورته پکې سوي د محقق په کافي اندازه‌بندي هزارو وروڼه ته تاوان رسولې د افغانستان کې دوی کرختیا هم سیاست کولای د افغانستان په نفاباندي کار کولای نو دوی به د مسلیت متوجي وای چې دلت سینن دایښ پیدا ده یا یا مختزي د چاله پاره پاره چاله پاره پیدا دا او څنګه پیدا دا او موږ باید څومره مهتات وو وسې کومه ګرځوي پرجې د دې چې احتیاط کړي وای بلکې پیسې واڅتي خپل ځانونې نور هم چا غو ډبل کړل ترڅو او د خپل قوم پر او... سر باندې ترڅو پورې هم دغه پروژه زمينه سازي وکړي دا تشش بي زیاده په کامل ډول سره بي زیاده خیرمنه کومه نا تاسو مدروونکو تاسو به تاسو پرامده زی سرپرسيږي د خپل پامل